السلام علیکم دا ڈیزائن تیار شو کوم ڈیزائن چې منګ د دې نه مخکې ویډیو کې د دې منګ کټینګ کړو د منګ صرف د ټاپ کټینګ نکړو دا ټاپ چې څنګه راځي دې کې چې کوم هغه ګول راځي ما صرف د کټینګ طریقه مخو دلې و باقی دا د ګولو کټینګ خو ما د دې نه مخکې ویډیوګان کې کړو خیر کو تاسو له د ګولو کټینګ نه درځي یا دې سلې و څنګه کې یا به دا به دی ګولی چې کومې په دې جالر باندې لګېدلې ګول په کې کم لګېدلې دا به څنګه جوړیږي څنګه به دې سلای کېږي نو بیا ما ته تاسو کمنټ کې ویلی شئ انشاءالله زه په دې باندې به هم ویډیو جوړ کړم زه به کوشش کوم چې تاسو په مزه مزه ټول عرصه زه تاسو ته وښیم چې څنګه به کټینګ کېږي څنګه به سلای کېږي صحیح ده او څنګه به دا ګولی په دې ډیزاین چې کوم دی ټاپ چې دی دا په دې باندې څنګه لګي کم طریقہ کار کې به لګیږي دلته به د انچو مسئلې چې دا په منځ باندې راشي نه دې ډیزاین کې نه هغه سایډ ته راشي نه دې سایډ ته راشي لاندې ګولې چې کومې لګېدلې دغه هم د ډیزاین په منځ لګېدلې دي نو یو ویډیو کې به دا مشکل شي چې لکه ټولو کټینګ هم پکې شي او ګولو کټینګ هم پکې شي سلای هم پکې شي نو هغه به لږ مشکل شي بس په مزه مزه به انشاءالله یو پیرم دغه یو هم کټینګ کو د ګولو کټینګ به کو دې پکسې به د سلای کټینګ وي خو اکثر ملګرو ته دا مسله وي چې هغو کټینګ نشي کولی چې د کټینګ مسله ورته وي په ډیزاین باندې پوهیږي نه چې دا اوس موږ څنګه کټ کړو نو چې ډیزاین یو پیره کټینګ وشي بیا سلای اسانه وي زه به ده ویم چې سلای به یې کولی شي هر څوک یې کولی شي ځکه چې لږ ډېر طریقه کار ورته به معلومي نو چې څوک هم لکه دا ډیزاینونه جوړوي او نو هغې ته کټینګ ضروري وي باقي خو د مشین چلی زده وي سلای چلی زده وي هغه کورنګه سلای شي بس خالي سلای کوي ګنډي نو مین سیز دغه کټینګ دی کوشش به کوم انشاءالله چې مختلف قسم ډیزاینونه زه تاسو سره شیر کړم د هغې کټینګ وکړم د هغې سلای وکړم ځینې داسې ډیزاینونه پکې راځي چې هغه په بیا په ګنډلو کې هغه رنګي ډیزاین راځي لکه د کټینګ یې دومره صدغه نه وي خو په سلای کې بیا هغه ډیزاین راځي